अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व इमामिल मुरसलीन व अला आलिही व अस्हाबिही व अहली बैतिही अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यौम यअज़्ज़ु ज़ालिमु अला यदैहि यक़ूलु या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूलि सबीला या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला लक़द अज़ल्लनी अनिज़ ज़िक्रि बाद इज़ जाअनी वकान अश-शैतानु लिल इंसानि खज़ूला। वक़ाल ar-रसूलु या रब्बी इन्न क़ौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा। वक़ाल an-नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल-मर्'उ अला दीनि ख़लीलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। उतर कर हिरा से सूए कौम आया, उतर कर हिरा से सूए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। वो बिजली का कड़का था या सौत हादी, अरब की जमीन सारी जिसने हिला दी। कैसे मुमकिन है हक़ाइक़ भी सराबों में मिले, रहमते हक के निशान कैसे अजाबों में मिले। साज़े विजदां से सुनो नग़्मे इरफान यकीन, ये वो नग़मा नहीं जो तुमको रबाबों में मिले। नशे इश्क़े मोहम्मद से खुदा मिलता है, ये वो नशा नहीं जो तुमको शराबों में मिले। जहां बर के मसाइब का इलाज है फ़क़त क़ुरआन, जहां बर के मसाइब का इलाज है फ़क़त क़ुरआन। इन सब का हल इसके जवाबों में मिले। गमे दुनिया में गमे दीन भी शामिल कर लो, गमे दुनिया में गमे दीन भी शामिल कर लो, ताकि दीदार और रज़ा तुमको सवाबों में मिले। गर तुझको ईमान की तलब है, गर तुझको ईमान की तलब है तो हम फकीरों से मिलो। ये वो नुक्ते नहीं जो तुमको किताबों में मिले। इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम जी कदर वजी वकार उलमाए किराम, शयूख़ एज़ाम, तुलबाए किराम और जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले मुल्क के
कोने कोने से दारुल कुरान पंजपीर के इस دلته مرګري راغلي د پنجاب او ملمانه دي او سار ان شاء الله سار په پښتو کې ان شاء الله کوي خبر واوري زد پښتو کې به پښتې ماته کوم د لکې نه اوس د سکار دے سالن جوړو نو یا به ته تړکه د اردو کوم او سالن به د پښتوي یا به د سالن د پښتوي نو تړکه به د اردو شي زه پښتو به زیاته صحیح ده نو تاسو غوږ شته چې د چا غوږ دې د الله نوم واخلې سبحان الله اوس راویښ شو زه اوس پښتو ته کیږو عزیزانو د جماعت اشاعت التوحید و سنہ صوبہ خیبر پختونخوا زیر انتظام یو عالمی اجتماع ہر کالے د پنجپیر پر سرزمین باندې منعقد کیگی او د دې عظیم قافلے قیادت اور سیادت امارت اور رہنمائی کئی دلکاؤ علماء و شیخ دلکاؤ طلباء و شیخ او زمان شیخ شیخ القرآن والحدیث حضرت علامہ مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظہ اللہ تعالی ورعاہ واطال اللہ عمرہ نن منگ پد عظیم الشان اجتماع کی راجمیو او دا اخیرنش پد دا اجتماع تاسی ام پہ انتظار یہ او دا ہر عالم اخپل یو اندازی او پخپل خیستہ انداز سر تاسی تا چکم عنوان اغیتا میلاو شویوی پاغی باندے خبری کئی زوم یو عنوان لرم رونو اگا عنوان زما دادے چی د خا او د بد صحبت س اثرات وی س فوائد وی او س نقصانات وی انشاءاللہ چونکہ دا قرآن طالب العلم یم نو دا قرآن سہارا باخلم او دا پیغمبر دا فرمان خستا سے توجہ بغوارم غیرت مندو سنگا چی پا دوا او پا زہرو کی اثر وی سنگا چی پا خواہ بد کلام اور خبرہ کی اثر وی چاہتا خبرہ ہو کی تعریف ہو کی خوشحالشی او چی کنزلو تا ہو کی نوین جوش وہی حوصلہ افزائی ہو کی دلو نور پا مخ روانی گی او چکا حوصلہ شکنی اور لو کے نو دے سس شی ددم لا ماتا شی پا دغا حوصلہ شکنی دغا رنگے دخا او د بد صحبت ہم اثر وی د نیکی او د بدئی د نیکی او د گناہ ہم یو اثر وی لکہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہوئی ان للحسنات نورا فی القلب وضیاء فی الوجہ وسعة فی الرزق وقوة فی البدن ومحبة فی قلوب الخلق عزیزانو چی دا نیکی یو اثر وی اگا اثر دادے چی نیکی کائیں زڑدے نورانی کی گی پا نیکی سرا او پا مخد رنا رازی داغے کدا رنگ توری خوچی نیک وی داغد مخزان لے یو کشش وی یو تاثیر وی پکیتا نو پزڑکی رنا پا مخ نورانیت رازی پا بدن کے یو روحانی قوت پیدا کی گی او پا رزق کے برکت پیدا کی گی او دغ شانتے دا مخلوق پزڑکی ورلا اللہ محبت پیدا کی دا نیکی اثر دے دا
د بدی اثر هم د مقابل کې حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی ان للسیئات چی مدقرنگی د برائے د گناہ هم یو اثر دے اغس دے سوادن فی الوجہ وظلمتن فی القلب ووہنن فی البدن ونقصن فی الرزق وبغضن فی قلوب الخلق چی بدکار سڑے نو پزڑ کی تیار پیدا شی نورانیت ختم شی پا مخیم توروالے راشی داغا بدکاری دو وجہ سپیروالے راشی اگا کشش و نورانیت دا صلحاو پا مخچی کمی اگا تی ختم شی او داغا شانتے دا پا بدن کی یو کمزوری راشی پا گینٹو بناسی گانا باوری پا گینٹو بناسی سپی با جنگی نبستڑے کی گی خود دو رکاتو لچی ادری گی نو مرگ با پیرازی مزل چیزی مرگ با پیرازی نو وحنن فی البدن وزائقن ونقصن فی الرزق دمرا رزق باو سرائی خو پاغی کی با بی برکتی وی پاغی کی با دے پریشان حالی پاغی کی با دے دزر اطمینان نوی وبغضن فی قلوب الخلق او دا مخلوق پزر کی با دا سرا نفرت پیدا کی اللہ ہم دغا شانت عزیزانو چی پا خمیفل کی کینے داغی خاص رات تی او که دا غلطو پا مجلس کی کیناستے محفل او صحبت کی نو داغی غلط آثار دی زچ انشاءاللہ دا قرآن او دا سنت حوالے پیش کوما انشاءاللہ ستاسو دماغ با پی روخانہ کی گی عزیزانو دا دے صحبت خ اثر دے دا خ صحبت دا خو خلقو پا نشست کے پا مجلس کے پا تعلق کے یو خ اثرات تی فوائد دی تاسو گو رئی دا تاجرو سرکینا دا کاروباریانو سرا نو تبا چی دا غی خبر یوری نستا پزڑکی با دا پیدا شی چی یرزم یو دیر خیستا کاروباری وے یو کاروبار میں دا سی چلے دے دا غشانتی چی سپی جنگئی مڑازان جنگئی دا غو زان لیو صحبتی زمانگ دا ہری پور یو کستے گیر سپی ندا خوب سپی نا گیر مڑازان جنگئی پس پینا گیرا مڑازان جنگئی نو اگر خبری تاسو تا مثال پیش کم چی پا محفل کی ناسی نو دم را عجیبہ خبری کی وی سڑی ہاں غورز میں مڑاز جنگاو یارا خوی دا غبل نئی چی دے سیر غوخی ارتا ہولی نو میں دا توسو گورا چی دا مڑاز چٹاکی اخپل وزن ندے او دے دا غب دا غکی مبالغہ دمرا چی سیر غوخی تینا لرے کولی او بیاوی چی کل بے پانجت کل تر آواچو لزمکی لن زمک بے خوزولا اللہ نو ددی پا محفل کی چکینی نو پتا با دغا آساری چی یرا دا کار کوم ام دغا شانتی اسونا چیو سڑے ساتی تب اوی چی ما سر دا سیاسوی دغا شانتی سیاسیانو سر چی کلکینی او داغی خبری واوری نو تب اوی چی یرا بس یو سیٹ ما تم میلاو شیوی زم براجمانوی پا سیٹ دا بدی خواہشی او چکلا دا اہل اللہ پا مجلس کی کینے دا نیکانو پا مجلس کی کینے دا قرآن دا خادمانو پا مجلس کی کینے ستاب دا زڑوئی چرمان دے زوم یو دا قرآن عالم وے زوم دا قرآن یو داعی وے زوم دا قرآن یو مبلغ وے زوم دا قرآن یو خادم وے ارمان دے چی زوم ناس وے ما تا خلق ناس وے ما ارتا دا اللہ کتاب بیانو لے تا تب دا احساس پیدا کیگی او دا عبادت گزار پسند کی نو تب ہم دا عبادت شوق پیدا کیگی ستا گو رئی دا محفل تاسو تویم کہ خلار اختیار اول غوارئی نو اول خ محفل تا عمرہ شئی پا غلط محفل کی چی ناسی نو دیر بگرانی ولی چی گاڑی کی کینے و گاڑی دا دیزے نروان شی پی خور تا موٹروی تا اخیجی چرتا او تاسی دواو کئی چی دواو کئی اللہ دی منگ پا یونی ما گھنٹا کی اسلام آباد تا ہو رسائی نو برسائی ولی ہاں گاڑی روخ محفل مجلس تک دے پی خور تا دے اور رسید غواړي اسلام آباد تا نرسی که التت لغواړي نو د آغه گاڑی کی بکینی راشا د خو خلقو پا محفل کی کینا بیا با آثار وینی کنا د سادی اغا اشعار رایات شو اغا وی یو رضی محفل لاړم حمام تا
خټه چا راوړه خاوره نو چې خاوره راوړه نو ما چې خاورې ته لاس که نو د خاورې نه خوشبو را روانه وه څه را روانو خوشبو یې ته اوچتې ده نو ما د خټې نه تپوس وکړه هغه په هغه خپلو اشعارو کې وی گیلے خوشبو در حمام روزے گیلے خوشبو در حمام روزے رسید از دست محبوب بدستم بدو گفتم کہ مشکی یا عبیری کہ بوئے دل آویز تو مستم بگفتا من گلے ناچیز بودم ولیکن مدت باگل نشستم بگفتا من گلے ناچیز بودم ولیکن مدت باگل نشستم جمال ہم نشی در من اثر کرد وگرنہ من ہما خاکم کے ہستم ماوی چاہے خٹی تو خو خٹے نو تاکہ دا خوشبوئی دا کمی غاڑے را پیدا شوا نوی خٹے را توی چی من چی زخو عام خٹاؤں یقیناً پا خاورو کی خوشبویانی نوی خو مدت باگل نشستم سا وخمی دا گلانو پا محفل کی وقت تیر کو دا خوشبویانو دا گلانو پا خواک میں وقت تیر کو صحبتو شو نو نتیجہ سوا چے جمال ہم نشین در من اثر کرد زمادہ ہم نشین جمال کمال حسن اور خوشبو پا ماں کے اثر پیدا کو او کدا صحبت نوے دا دی خوشبویانو دا دی گلانو نو ما تا پتدا ولیکن مدت باگل نشستم جمال ہم نشی در من اثر کرد وگرنہ من ہما خاکم کے ہستم نزخو یو عام خورو ما خود گلانو پسنگ کی ناستما ما کی ان خوشبو پیدا شولا راش قرآن واورا زما مخی دا اللہ کتاب کو لاؤ دے او دا سورت نم سورت الفرقان دے نو لسم سپارہ دا او داغی اتشتم نمبر آیت ناغاز کو ملاوی وَيَوْمَ يَعَزُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا اللہ اکبر دا دی آیت دلان دے واقعہ ذکر کم دا طبیعہ عظمت امام بغوی رحمہ اللہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ اور امام قرطبی رحمہ اللہ ذکر کئی چی دمکی یو مالدار آو اللہ دمکی یو مالدار آو نومیو عقبہ ابن ابی معیت دا یو لوی مالدار آو دا یو عادتو کلا بچی سفر تلال پردیس دا چی کلی تباراغے نو د کلی د یارانو دوستانو معززینو بے دعوتو کو او پر اوٹے بے ٹول راو وقت نو ٹولو تا پتہ ہوا لگے دا چی واقعی خان صاحب راغلے دے دعوت بے کڑے ٹول بے راو وقت لیو نو د دعوتو کو او دعوت کی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم لهم دعوت ور کڑے دے نور خلق یم راغلی دی مرگری نبی علیہ السلام تے دعوت ور کڑے نبی علیہ السلام چلاڑوئی واللہ لا آکل طعامک پالامی دی قسمی ستاروٹے نخرما ترسو پوری چتا زما کلیمہ نہیں ویلی عرب خو ملمستیا خو پکیتا اس پریشان شو چی دمرا معزز ملمر آغلے دے اس چی کلیمہ نویم نو دے دغا سیزی نو ز شرمیگم زما بیزتی دا او کوئے ما نو دن نپاتے کے گم دا پلارنی کا دن میں دلا سزی سوچے کو نو یو دا میں پیغمبر رضا کولو دا پاروے اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد رسول اللہ چی کلمہ اویلا نبی علیہ السلام دعوت کی شرکتوں کو چی واپس لار دا اللہ پیغمبر
دے چې د دې محفل نه پاسید یارانو للاړ دوستانو للاړ هغه گمراهانو محفل تا او صحبت ته چې لاړ نو هغوی ورته او موږ خبر شیو ته بې دینه شوې اصبعتا تصحابی شوی پخوا به چې د نبی علیہ السلام په دور کې چا کلمه وویله نه دې صابي شو څه شو صابي شو او نن چې څوک د توحید مسله ووایي نو پنجپیری شو پوه شوې اشاعتي شو پنجپیری شو نو هغه ورته وی ته صحابي شوی دین دې پرېښی دی د وینا هغه مې رضا کو خالی بس میلمستیا مې کولا بس خپل عزت د پاره مې خالی په خولې ویلې ده هغه یې نه منله دومره یې مجبوره کو چې دی وی اے دوستانو تاسې به په څه رضا کېږئ چې زه تاسې ته یقین دیلاو کم نغی اوس به زمونږ یقین الله راځي چې اوس لاړ شو د نبی علیہ السلام په مخ توکي اوس به موږ ستا منو د دې صحبت اثر ته یې نه دومره حده پورې تیار کو چې تیارې کو امام قرطبی وی دې راغې او د نبی علیہ السلام باندې توکل خو الله چرته پرېښو دا مخ داغه دا توک داغه په دې مخ باندې را چاڼ شول او تر مرګه پورې په مخ باندې هغه داغونه پراتو دا شونډې والله الله په بلاړولې دي عرض مې دا کوم پیغمبر محفل پرېښودو دا غلط محفل اختیار کو اللہ وی دا سے روز براشی نن خود دا رضا کولا او زما دا پیغمبر مجلس پریخیو خو روز را روان دا ہم دغا شانتی خلق چیوی ہم دقا سے بد کردار تر قیامت پوری چی دی چی رازی نو اللہ وی یوم یعز الظالم علی یدیه دیبا پخپل اللہ سنو باندی چکو نہ لگئی چل بکئی دا کار خو سپې کوي په ځان اخته ځان خوري پوه شوي او چې که نور څه شی نه په سپې په ګټه وله نو یا په ګټه ورپسې ورمنډه کړي نو په هغې باندې خوله ولګي نو د بدالي او دا د افسوس او دا د تنګېدو هغه اخري درجه ای چې نور څه بن نه ورځي سړي لا نو بیا په لاسونو باندې خوله ولګي ځان چیچي پښتانه وایي نو په ځان بده خلو لګئی او ځان بچی چی او دل بدا ارمان ضرور راضی دے بداوی یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا دے بوئی چی ہائی ارمان افسوس دے کہ ما دا پیغمبر دا تابدار لار اختیار کڑے وے ما دا ملگری دا دی دا صحبت نزان بچ کڑے وے او ما دا پیغمبر محفل نوے پریخے او زد پیغمبر پا ملگر تیا کیوے یا ویلتا ہائے حلاکت لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا ما غا پلان کے یار نوے نیولے ما غا پلان کے دوست پریخے میں پہ یونیورسٹی کیوں بدرا کڑے ہوں ماں پہ سکول کیوں بدرا کڑے ہوں ماں پہ لارا کی بدرا کڑے ہوں ماں پہ مدرسہ کیوں گمراہ کڑے ہوں ماں پہ آغا محفل کی پہ بدلارے اڑولے ہوں کاش ماں دغا بدکارا او گمراہ او غلط سڑے دا دسر دوستی نوے کڑے او مالار دا پیغمبر اختیار کڑے صحبت دا پیغمبر اختیار کڑے دا خود قرآن آیت تے راشا منگ دا قرآن بیانن کو منگ دا صاحب قرآن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان بیانن کو امام بخاری دا حدیث نقل کڑے دے نبی علیہ السلام وی المرء علی دین خلیلہ المرء علی دین خلیلہ فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ عام قائدہ دستور دے کہ انسان عموماً دا یار دوست پا نظریہ و پا قیدوی دا سداو کنا دا چستا محفل سنگ دے ستا سنگت سنگ دے نو انسان چے دے دا دا یار دوست پا نظریہ و پا مسلک و پا دین باندیوی نو پیغمبر تعالی دمر تعلیم در کڑے دے فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ خزان تو گورا چی تا دو سوک زان لنی ولے دے ستا تعلق دا چا سر دے ستا محفل و مجلس دا چا سر دے فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ
اے د پنځپیر خلقو اے د پنځپیر په دې عالمي اجتماع کې راغلی نن یو لوی سمندر دے حد نگاہ پوری ما تسرون خاریگی بلا ځوانان دی تاسو ته ما ځوانانو د داسې خلق محفل اختیار کړي چې تا ته قرآن خي تا ته سنت خي تا ته اخلاق خي تا ته تمیز خي تا ته انسانیت خي تا ته د مشر او د کشر ادب خي او ستا تعلق د الله سره پیدا کړي چې داغه په محفل کې ناسي نو داغه اثر پتا باندې ستا په تجارت کې ښکار شي ستا په عبادت کې ښکار شي دا څه پکار دا او کنه دا پکار